غلی میلمنو حبیب الله دا نن د دوه پری کدی یو کلسترول ول دی یو د بل مرګر سی دی ګمبړ دی دو دا مخ کې ورته کې پتی شي خبره باندې خپل کې مرګر یو دوستانو او تنازا غونې رااله تنازا دار لاړه خپل کې دزي دزي وکړي نو الله پاک خیر وکړو هغه دی مې یو بل مرګر نه غما ته ویلو دس ځوانان وړ کې دی په ډېر وړه غونې شی باندې دی او ټوپکې تما چیرې خستی دي والله دې دوی عزت وکړه ما کله دو پسې جواب وکړو نو یو پری پرون رالو نو دا ډېره معمولی خبره ده نو دا دویم پسې مې وکړو الله دې دوی عزت وکړه چې رالو دا مو بچو پسې دي نو یو رتی سے متر دا بل رتی متر میں خدا کم وڑا ہوں تن آزادی دا چچ شوی دا بو منس کے دا زال کم ہو دینا بعد وہ دا کار نہ کبھی نو دوڑو ہم دار سر عید وکڑو تھی منہ مشرے سے خبر اچھا شکایت بھی ان شاء اللہ اول بتا خبر نور بھی اس بے منہ طرف نہ تا شکایت نہ ملے بھی نو بس اللہ پہ ڈیر خیر وکڑو وہ اللہ دی سے نور خیر کی امید اللہ اس کڑے ہو دینا پنجالا سور دماغ کے تاسو گوری دی مخبلا رج منا ہوا نو آگے کہ میں جیسے مرگر ہوں تو مجھے تبلیغ دعوت رکھو تو لس لس آتا تھا مرگر ہی پھنسے کہیں نو ما خو ٹھیک ده خ کار ده خو هغه نه بهترین کار ده چې دوه کسانو سلو وکړو نو الحمدلله ما غره دایت کړو ما دا ویلو زه بار بار ما غره دی میډیا ولا رغلو ما نه انټرویو خاص تا نو هغه کې مرته دا وینو ما چا د ستانه زاوی او د ما پتلو باندې کیږي ان شاء الله کوړه پورته سم د لاسو پینزول کو خبره دی غا می خلل دو خبره ما ان شاء الله دا مرته ځان نه کوم کوشش مو کوم دوه امینت کوم او تو سور نما بس کیگی حکومت طریقہ مات دس دای وی دروغ میں انشاءاللہ زبد اٹول غاز تے معلوم اسباب او انشاءاللہ دا کرونا بکم او داد باران رحمت پہلا کترا دس دا وڑ کو تنازا و اولاد مو بخلی بن نن حل کنا نو زو داد بڑا پری کر پاسم غڑے باسم نو انشاءاللہ بتا سو چھ دوا گاں مت کوی دوا گانی مت کوی مسراشی نو تو دا خدمت کو کو انشاءاللہ اندا دے پار کپاس بچے مدا بولاری خلاص اکتن کو تاسو کو چدل نه کو هاټ کی د باچا خان اور ګامو اوجری کې د وو فریکینو خپل کې رزمانه او شوا چې یو د کالشتون د دې اوسې دن کې او بل د ګمبټ اوسې دن کې چې پر یار نمایت او اول امزا نما او سې دې خپل کې صلح او شوا تر لغوین تا نزا و حالان کې اٹھنه بیٹنه مو سره خود کو رزق مو جوړ کړو خو بس دا متر ترالو اجي صاحب ترالو اجي صاحب بل دی الله قدر عزت کی چې مو خبره ما وری دا خو خبره ما وری دا مانځ کې سبا چارا وستله الله پاک دې دغه شی اجره دغه شی آباد لري اجي صاحب ته دی الله پاک ډیر قدر عزت ویر کی او بل مو ولا ایمو د استاد کا کا دا دې ما خمول کټول د جولای بار یو شی مو د جولای کې پرتا وا اجي صاحب ته روا شو ولا مو بالکل تبه دار اجي صاحب ډیر ډیر مننه قدر منش کتن کو تاسو کو ته بالکل باچا خان اور گامو د دوو گروپونو شپیک مشته پہلا خپل کې لنجا شی یو نو دی کی د لنجا ستری دا نو دی کی دوو گروپونو کې نو یو د ګمبټ او بل د کوهټ کلچټون او اوسیدونکو امزا او فریار دی خپل کې صلح او شواس